اتش اور كي ما دي قران وي دزله نه راته ګراني ده چی بزه کوچی مچی نشته و موټی موټی ادسی موټی ولا غدا نا کوچی ګو کنه خلو ده جمع وای کنه نو مې ما ته دلته ټول خبرې کوي کنه نه کوي زما زړګیا قران قسم دې کده سره غپل کوم تا ته ولي الله تا ته مې کمنټونه وکړه تا و نه قتل کاش ته مې وکړل کمنټونه زما هم زړه تنګ مال کې یو به مې دسکال کې راځي کو ټول به یو کې خبرې وکړو بالکل نه د جی کړ وکړ نه تا اریان په جی کړ کنه اریان خو مسوق وو سم په خدای مال دی ول دی خو زم ورونه نه ور کېدل اریان خو ولي الله اریان مصروف وو اریان اریان غو نه دا غپ لګی تر دې خبر نه خفه کیګم دا دی غپ لګی آی نه نه ز غپ لګم قران مې چې غپ نه روغ مې پر اسپرولې ته درته ژوند دی خبرې نه خو کېده خبرې ته نه اے خبرې ته نه وکی دا خبرې ته نه وکی دی خبره ده تکو خبره ده تکو مړه دې پراتیو شیطان مزي وانه خبرې ته نه وکی دا زما داسې بې خونده کونه نه ده چې شیطان به پی مزي وکي قرآن می ده شیطان چې زما خوا له راشي هغه رمون م رانه پناه غواړي خبر ته نوغه کې لري اچ کې اچ کې دی را مونږ نن څنګه ویل ارمان تا کې شرم نشته کنزل مکاو کل دی چې ما ته څه پرابلم نشته کنزل کې نو تاسو ته څه پرابلم دی والا کو د نس سړي ما ته لري رښتیا خو یو خاص غپ لته سنو مې سنو مې سنو مې هغه خو اسی غپ لته ارمان دی خیر دی بس څو کې هغه بس اسی غپ لته یار ارمان ته لګې دی غولنه غولنه ز کنزل کله کوم زه خو غپ لګوم دا ریان دی چې شری ولیکن هغه تا نه یادوم بل څوک بس اټس اوکي اګنور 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 دینن څنګه دینن څنګه چل کړي خبرې ما نه پام دینن څنګه چل کړي دینن ویډیو جوړ کړي دا ویولې ولا چې دې مینوالو تنگ کړي دي دا د سې د سړي بچو دا څه حال دي ها ته ته ډیر ښه پخت پيږي دا هغه ما چی ویګري ور سره غولم را واست کلی والا نو دا شی مر علي گیا گیم پلی اوکي والا گیم پلی شو هلالا وعلیکم السلام اچ کی اخی طرف تکین وای ما او تا کی نو دغه چې دا ډانس ما سکو ولی ولا زه خو تا د خپه اے ولی ما خو دې پامي خو دې بیا چا خو پامي خو دې تا ته خپه خو دې اریان ما تا د کمنټ هغه نه درکې تکو نه راکې ته ما سره کینی کینه نه ته ما سره اریان دواړه مقل تخپل کی بدله کی ووی اچ کی دا شونډې دې سي پرار پرار ما کچی تا سره بدن نه بس پګورو نن نه پس بګورو نه په تشناب کې بګورو کم دي وی کورون می دې څو پګی شون دي دي ولې لا اریان خپکی کنه د سیور تمو نه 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 خپکی کدا زما ته سره کچی خان تاسو ته ریکوست څه کوي اریان جگنو اریان جان سنگ ای او دی بیا خبرې نه لایک غوړي نه چې اچ نو نه مې اریان تر خبرې ور سره کوي اریان جانو اوس دی ولې ولادت کې دونه کې فرماته جانو وای او نه مال ته جان جان ویلې نه دی ویلې دا خبرې دي دا خبرې بدل شوې نه ولې بدل شوم لو قسم په خدای چې اریان نه باندې اول وغه به تا وای نا بس پریدا بس ولی الله سر زما کچ بس زما ریان مرګری دی بس بي خبرې ته د سزان نه جوړ کوم چې بيته د سې شمې سره نه يرش اریان ته کوم جبر او باسي بتا ما این نشم سلام کوم ولی الله علیکم السلام سلامونه در باندې خبرې مکه وا اے تا کې اول کته کم پالک دی دبر خبرې به ونه کی ولیکینه د مالک سره ودا خبر نه کی ودری ودری وای ولولا چپتا په مام لا مت را پوه شوي خپل ورته راګی دا اوس په مام لا تړیا ته ولولا خپل کی ما ورته ها دا خبرې دي ودری ګو دا خبرې دي ما ته وکی دی ګل چاخت چې دی وادري ساجد غول په قران خا د ورځ نه ولیدلې ولا كده سرق قبل اريان كوري بتا
زمان آریان هیڅ خبر نه ده تا ته تش ګوري او ما سره تشناب کې ملاقات کوي ساجد علی خاند خاند لا لا ثانک یو برو نو پرابلم تل ولي ولا ودري کلیوالانو لوګو وګټو ان شاء الله ډبل ټاپ کو کوي کنه مینا والو ولی ولا چې ماسک پروا نه کوي ولی ولا ماسک چیرته چې ولا خیزه کې وي ماسک به غورځي ګره غورځي ګره نو خیزه کې نو ماسک کوم خبرې به څوک کوي او کنه دا خورخته غلطه منډه کړه دلته منډه کړه دلته خیزه کې دلته خیزه کې هلته چې کوم کور کې وایي دا غو به چارګانو چوک ولی دا جینې د سچې دا به ماسک 42 ګلو نه ګایز 42 د په بدی هوټل و نه مننه نه رالو کوي دا خبرې کې مې رالو کوي اے خرتم پوزیا دا اس خاص تر دی نیولې دي اے سلیم کوکورا ته ان بوکس کې میسج کړو ملغه مدیم نو ولا کس دینه بغیر بل چسر وغږیږم کینه در وغ جن ازه قسم دې اے درې دل نه آی لو یو دې ټولو مخ کې آ ودرګا آی لو یو نو اسه د کونی نه غونډه سترګې اړه خو یو ټوک نه نو ته درینګ له وای کنه ته خو یو زلوي I love you. I love you. I love you. I love you too. نو چې نجې درګه دا نازونه چې کې خو سر په مينې وي وکړه. ډېر خوشاله شم کار دا زما بدل چې در داخله کړل ډېر خوشاله شم. رمې باغ باغ شي. دې لکانو دا ګډه زور بمتانه زوبا ولی ولا دا فوچ د دغه شین را لیګ د ست د غلطه د سره ناست چی پکې احبت قرآن په خوده مې لازم چې په سور شمو د پاس د بلې والله ای او کاش کې دی ګناونه کړی د دی وای ونی کای کمه وادر واغ دنیا کې راته وی چې ولی ولای ونی کای راکه منه د شین را لیګل په قرآن مې دی چې وای ونی کای کنه نور راو اخلم ته 20 وځو مې وګینم باندې بلې را ولې ګو ولی الله تا خو ما سره نو چې زنن څنګه ښکارم او دغه توې مې به ته تشناب کې دا خبرې کوم خبرې ته مخکې ده تی ملنګ ولې نه پیژنې مې ډیر خام او دغه او زما خبرې ته وایې تا نه ولا ما ته شیوانی خسته خبرې کوي شیوانی او ته مری جان کو یو ګیب مت بون جادو ها دا ورشي شیوانی لزا لاړ څه ده شیوانی خو زما زړه سګي سيري جان یا مړ زما کی چینجه ده سم سر چپ سم زنګ په دغه چې نه ستم خو نه راغی سو ولې ولا یتا ما خپل پټونه دی ټکونه پټ وای هغه بیچاره هغه کټ می مات کړي سیما ګلالې اچ کې یو ګرم تاسو دوانه ډانس وکړي دوانه وکړي دوانه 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 دی بم کوي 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 ثانک یو ولا کلاړ ارمان په قران کې خا دا ورنه نه ني ولا سبب په اړه نه پرش نه نه ولا چې ټول دا لګا هغه د کارامه ته چي کوي ولي ولا دې کې ډانس وکړي ولي ولا ته په ډانس کوم خدا بم ډانس کوي ها دا ګورو بدیم ډانس کوي ګورو خداریان زما ګورو دی یس بس ټیک دزا او تم یې صحیح استاد زخمونو ټکو راولو سره سپیا خاصا ورو کا خاصه سپیکر راوړم سپیا مو یو سبب دې نه کونه خوړلې به بچ کې دا ټولی ویډیو غانه به سبا راځي او زه بتاوم دي غین می پاریو کې خور ورځ ګرځو کنه سبا په کې وګرځې کونه مشلېږي ګرځې ظالم بازار ته نه شپلې نن صدر کې ګرځې دم لیوانې کړم چا جامو غستلو ته چانی پریخي ولی الله ولی الله پریمې دې خما ویل ک کونه کې ګوتی در کولې قصه یا الله ولی الله پریدا دغړه دومره ناران خو ندی دومره نه غیر باندې کدا کار یو په قران شریف مې کور درته معلوم خبرې به وکم بس دې نه دا ورته سپیکر ورته ډډو دې شیشه خو سره دوی کا ډډو دې در کا ورته
یو پلانګ مرا خوش نه اے تمام غړیږي خبرې ډېرې مکه وان خود به غړیږي ارمان ارمانه کا ګډ نشي موبایل کې بکونه ښکارا کې پنیشمن به دې چرانا لار اور کا دوا دې ورې ډډوزی پنیشمن او تاسو رڅ کو نه ډډوزی مریم در تن چی خود ویڈیو کیا مریم سوکھ دا مرمر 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 را تخپل ویډیو غان یو خود لی وته ما په سرت بد وی ویل کان را سی ویډیو غان را لی و چې زده سره هم به وی و چې زده سره نوم د خبرې مکه و می ما په خلک را لی نو څه چې لري فاریو کې تل را ولی ولاغه چې ورته غا وړي کې غته چې دی ویلی او کوټه هغه نن سړی بچی په دغه پسې مرمر خبرې مکه مړه مرمر خپتیږي اوس ما کور ودانې ده ها صحیح په قران هیڅ کې چې یو طرف ته تا کې نو بل طرف ته دا ټولې جنې کې نو مولا چې تا خلم ستا مې ته شي دا شو به خوله ولې بس ته سه حرام زاده ګوري ګورو ته دوست دورن دی وای دا کنه داس ورکا پیکر روډ څخه بارکا دا دې دې نه ورته دا ورته درکو یار ولې لمړ دې کوي اے اے ارمانه ټپي اوس نه وای پدې به دې باندې خبرې باندې ټپي سم دې ارمان ته دې په دغه باندې نیغ نیغ نه ورن شي ها ولر یې کنه نه نن بس سر اریان کینسر ارمانه کله کې صبر نه سر په غزان کې اه خو نه دلته ته په سر کې ضرورت ارمان صبر وکړه اے دا کپ کې لګ راوړم اے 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 یسینا دا کله راځي څه کدا غبلی جڑا جڑا لګ راځي آیا ګورو دې تیرې ډوډو جا نه نه مې راځي کولې ګلې ګمې راځي کو شروع نشته به د ټولو ورځ له بد بد کیږي وای کنه جان پر ټو کی څنګه څه وې درتا او اے دا کله چې له کوم څه ثواب کارو نه کیږي او اے ورته کوراټو کی څنګه او کوراټو کی پکی دا کوئی بات نہیں ہے نظر دا چی ها ها سر ایچ ای اچا وا ها ها رازی اے ڈڈو جی دا سر دی تڑل لکا پا زور چی چا غولی آریانا سوا پاریو کی ہے پاریو اے ڈڈو جی دا نات پیکر والا گوا کنا بچی دی پکی حمید اللہ صحیح ہو لیکن اے پا ڈڈو جی بانے تو عمر ونے کی گروہی رب بچے نات پیکر والا گی سپیکر لگے ریچارج کم دتو ہم جس نے موبائل بول تھی تم جس کا بٹن ہم جس لے گئے قسم نے موبائل میں چارج لگی آریان اس بڈانس کے ولدا سے گپ تسا ورواچ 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 خود نے کر دے ملنگ دے والا دے کر پر ورا سمرے تو ولن مار ڈالر یہ باغ سندر والا اگر ڈالر والا پیو لگا ولی اللہ ولی اللہ نہ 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 ڈالر والا غلیشا مستا تبم ڈانس کے پتہ دغه بچی تلو نہ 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 خبر اریانه د سړی زویشه د سړی زویشه مننه یې خبر اوه سپینی سپینی خبرې کوم صحیح ده زه ولا که دوغل زه کاشا کاشا بخوزی
ولي ولا خبركم ودري خبرتكم خبركم ز قسم دي زمون کور خواته ټولي بوډاګان او بوډایګان جنکی دی واده ورید نو بوډاګان بوډاګان دي قسم دي خان لیدل دي کور نه لیموش خو نه زمون کور خان لیدل خو لیموش کې لیدل ولا لا شپیل تر غلم دون مس مس جنکی مول دېسته بیګاله شیطان دوک کلم نه تسیا رمونی ولي ولا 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 تو شرمیږی نه چې ستا په مخ کې ستا په ګروزه وخېږم ولی ولاد یې کنه چې اوس ګډیږي نه ډرامې به سره وکړه خیر کومې ډرامې کومې ډرامې